تاسو له دا وخت مهم خبر درکو د آزاد جمو کشمیر انتخاباتو دوران پیښور کې د حلقې اله یو کم سر وختم په پولینګ سټیشن هنګامه شوې ده او په پولینګ بوت کې په پریزایډنګ افسر د سکول پرنسپل حمله کړې ده. د کوم نه پس چې دواړو لاس اچولي او په یو بلې گزارونه هم کړې دي. د معاملې په حواله تفصیل اخلو د خپل همکار سید شبیر شاه نه. جی شبیر شاه، تفصیلاتونه مو خبر کړئ. تل آزاد او جمهور کشمیر چې کوم کانګرس اسمبلی انتخابات روان دي، پیښور کې چې د پیښور کې یا د پښتونخوا کوم حلقي لري ایا والی سره خبرو وګورو. حلقا ال یو کم سلویختم جمهور شپک پولینګ سټیشن ته هغه مارا یو شو دا تاوتری کوالی راغله ده. دا پولینګ بوت ګورنمنت شهید حسن شریف آی کې پولینګ بوت پریزایډینګ افسر سکول پرنسپل ترمنځ دا تاوتری کوالی ده. حتی لاړو چې ډوبل باندې ګوندارونه شو دي. پریزایډینګ افسر چې کوم د پولینګ سټیشن او هغه د بجلی بندیش کمپلین کړو، آینه په سکول پرنسپل پرویز اکبر او پریزایډینګ افسر ظاهر شاه یو بل سره تاوتری کوالی راغو. تاوتری کوالی دی حتی لاړو چې یو بل باندې دی ګوندارونه هم کړی دي او دی والی سره سال تا مهم چې دوه دست په گریبان شو خلکو ته خلاصه کوشش هم وکړو. خو بهر دوه چې کم کسانو هغې ترمنځ سخته جنگ شوې ده. تاسو یو بل ځای ګورنمنټ شهید سید حسنین علی شاه هایر سیکنډري سکول پولینګ سټیشن دی چېرته چې دا واقعا مخې ته راغلی ده او دواړو چې کوم دی یو بل باندې ګزارونه کړي دي. پولینګ عمل چې دی دا ودرول شوی و. اوس لږ ساعت مخکې زه تاسو دا وایم چې د پولیس هم هلته راغو. پولیس د معاملې رفع دفع کوشش هم وکړو د دواړو ترمنځ د سولې کوشش کړی او اوس لږ ساعت مخکې چې دی پولینګ عمل یو ځلی بیا شروع شو. خو بهرحال دا مهم خبره زه تاسو وایم چې تاوتریخوالی راغلی او صرف د بجلی بندش په معامله باندې سکول پرنسپل پریزایډینګ ترمنځ پریزایډینګ آفیسر ترمنځ سوک سپیډو ته کیسه تللی وه. خو بیا پولینګ عمل هم ودرول شوی. جی ډېره مننه سید شبیر شاه د تفصیلاتو راکولو.